السلام علیکم دا ٹیم کے راغل یونین یونیورسٹی تا نن دا یونیورسٹی ہم دا خیر سڑا ٹیرو خال کے تا کم یونیورسٹی کے نو سے یمدا دا ہیریٹ وارڈ یونیورسٹی آ ریسیپشن دے دا سیٹ نو سمون گرا لدا ویل سیمیم بلڈنگ دے دا بلی او دے دا چ کم یوتم کلاسز چ کم لگے پتہ بلڈنگ کے زیات لگے دا مہا مخ چ کم دے او دا نن مونگ دے ہو راغل یو دا بلڈنگ تو شو گریٹ بلڈنگ تا گریٹ کے کم دے نن با ویزا او پاسپورٹ دار سچ کینو نہ دا پرنن راغل یو نو دا یونیورسٹی دا دلته پکې در بتی کوم پکې دی بتی کې دی پکې دی خو پکې خو تالاب پکې جوړ کړی دی او اخوا پکې جنگلات او غیرم دی هر څه پکې دی جنگلات چې کوم دی هغه هغه طرف ته دی هغه طرف ته پکې پارکینګ دی بتی کې پکې ګرځي غواګانې پکې شته مړه بس بلا هر څه دی پکې څه صبره ته پکې وخیم لگا پارک پکې شته هر شی پکې شته لکه ډېره غټه یونیورسٹی ده کاپی نو اوس خو د دوی چې کوم انیشیل ډیپازټ ته انیشیل چې کوم پی دی کنه هغه ډېر زیات سیوا کړی دی 8000 پاونډ 1300 دی تقریبا او دا څنګه یونیورسٹی ته هېډ اٹوارټ نو بده غیصه کتاب دی وینې ګرځا پیرا مددار ده.